او په تکلیف باندې منګه چې کمنه مدني دا دغه دا فیل کو دی موجوده حکومت ته چې زمونږه په دوه خبرو دی فیل حل چې کمنه مرته فورا عملو کی په دریو خبرو چې یو زمونږه چې کمنه مطلب رول لے یو زمونږه چې کمنه مطلب باندې دا پرسته منځه کوټو بو سکیم دی ا یو چې کمنه د شنه سکیم دی چې دا دواړه په لار کې پریخي دي کچری دا پرسته دا دریو اړه کارونه باندې غور ونه شو نو دا پوره جرګه چې کمنه مطلب نه سره دا مده پولیو نه چې کمنه مطلب باندې باندې کاټو کی او موږ ته د پولیو ضرورت چې کمنه مطلب باندې نشته ځکه چې موږ مده پولیو نه د پولیو نه چې کمنه مطلب باندې دا پرسته باندې کاټو کو او دا پرسته دا زمونږه چې کمنه مطلب د ولی خان سره اختلاف نشته چې د ولی خان سره اختلاف دی خو دا پرسته د خپل منبر سره ضرور اختلاف دی ځکه چې د دل چې کمنه مطلب جنډه مو موسیږي او د پیټي جنډه مې کمنه مطلب باندې موسیږي دغه نه بای کاټ دی د پولیو نه دا زمونږ پوره پیتاو راځم شوی دی پیتاو جرګه دا رول او د وګو باره کې تاسو بخپله چې موږ زمونږ د مشرانو خبرې واورېدلې او دا موږ پوره چې ګندې شپک خېلا پوره پیتاو راځم شوی دی باره کې خو زمونږ لکه دا خبره ده چې زمونږ دا پیتاو چې کوم دا بالکل نظر انداز دی زمونږ دغه مین رول دی چې زمونږ د ښې بدې د مریض او دغه لار ده هغې کې بالکل چې کوم دغه داسې حالات کې دی چې په هغې باندې لکه مریض چې لاړ شي نو هغه مرګ طرف ته نږدې شي لکه ډاکټر ته چې رسو نو هغه مطلب زمونږ دا درخواست دی احتجاج دی چې بھائی لکه خاص زمونږ ایم پی ایس صاحب ته موږ درخواست کوو چې بھائی مهرباني وکړه په دې خبره زور راوړه چې بھائی لکه دا پیتاو ټول چې کوم دا دغه پر سر احتجاج دی چې بھائی لکه زمونږ کارونه نه کېږي نو بھائی دا خواست دی چې بھائی مهرباني وکړي په دې خبرو زمونږ عمل درآمد وکړي او موږ طرف ته توجه وکړي کنه دې کوم دا ګورې دا پوره پیتاو ناست دی راتلونکي کې دوی وایي چې موږ پولیو مهم نه بچ کوم نه بایکاټ کوو یسو پر زمون په مسایلو باندې حل عمل درآمد نه شوی ان دې وو چې د ممبر ته ممبر وایي او ممبر سه بیا به راتون کې ګوره بیا به ګیلای بیا به خفقان کې خو بیا به دا وخت په لاس نه راځي مهرباني وکړه تاسو سره وخت ته ما خبره دا ده چې دا پرس کم منځ کم نه نو مطلب دا پرس کته لا په نشنای کې ور درکو په معلومی کې دا شان چې تخان نه وي ته ګجری زکه لایک محمد چې تاسو زمنګ په دغه باندې څه قسم ته توجه کم نه مطلب نه کړل زما خبره ده چې ما یوازې وغواړه چې زه تا ته یوازې ووایم چې ته ګوجري ځکه چې تا زمونږ څه قسم له کار چې کوم دنه مطلب ونه کوم ما په نالیدلې مخ باندې چې کوم دنه مطلب تاله اوډر کړی دی او ته مې چې کوم دنه مجاکول په پولینګ باندې بری کړی او خپل رول مې نه ورکړې تاله مې درکړې خو حقیقت ته چې ته نه لایق وې خو این دو مرد لپاره زما په خاور باندې مقدم نه دی ما دا درخواست دی چې دا پورن د دې پورن د اګمې د کور بند د سیلا کور بند د دې اګمې د حکواری وشي دا چمبا میلاو دی اغلی دی د 2017 اسکیم دی نه وبو او د سړک چې کوم دی زمو ټول دا که څه 2017 اسکیم دی نه اوسه پورې هغه ناکام شو اوسه دی سیلا کړل دی پټ میکړی دی یان نه کیا ته دا درخواست دی چې اندره پاره په دې خپل لا قدم لا کېږي چې څو پر زمونږ دا کارونه سړک کار او د وګړو کارونه